جناب مولوی صاحب، حیات که از مردم شنوار از مشران شنوار آمده بود به ولسی جرگه امروز در ضمن صحبت های خود اشاره کردن به آمدن و جای به جای شدن افرادی که امروز به داعش است. از چند سال به این طرف فامیلی این مردم حتی. فامیلی آمدن و جای به جای شدن و حتی مؤسسات استخباراتی که شکار میکرد و حکومت افغانستان بود. امریکا در جای مختلف ملیشه های مختلف ها ساختن و حتی در بسیاری موارد حکومت خبرم نبود تو این ملیشه سازی میشد و قوت های مختلف ساخته میشد. آیا به این مقصد بود که فردا همه قسم به یک پروژه تبدیل شود؟ اگر این چنین است، پس مسئله داعش و همکاری با داعش تنها مسئله حکومت افغانستان یا در داخل حکومت چند افراد است و یا یک بازی کلان است که استخبارات منطقه و جهان در او شامل است؟ خب، در این مسئله شکی نیست که در رابطه قضاهای افغانستان دسته های کلان بیرونی خصوصا کشورهای غربی دخالت تمام نداشته باشند. هر کس بدهد بستاند، چیزی را که برای افغانستان وعده کرد پورا هم نداد، ولی این وضعش را از افغانستان میگیره. و قدر احمق نیستن که سالانه ده ها میلیارد پول در افغانستان بیته و اهداف خود را نداشته باشه. امروز وقت از آمده که قربانی را ملت افغانستان باید بکشه، این تاوان را باید ملت افغانستان بده، ولی این تاوان هم از دریچه حکومت و این تاوان هم به قرارداد حکومت که خود حکومت افغانستان قرارداد را با اونها امضا میکنه. قرارداد امنیتی امضا کرد، پیمان امنیتی را با آمریکا، ولی امروز مرد امین نشد دولت ما که گریبان امریکا را میگرفت. در مواد پیمان مسائلی آمده که مسئولیت خاک افغانستان باید باشه. بله. پیمان امنیتی امضا شد و فرداش داعش تولید شد. فردا تولید شد. در شب روزی که در افغانستان پیمان امضا میشد، در یک هفته 17 مورد را ما لیست داریم. انتحاری های بسیار خطرناک شد، انفجار های بسیار خطرناک شد در امون شب روز. و یه هم مقدمه برای این مسائل بود. اول نظام ما زمانی که به وجود می آمدن و فرض خدا و قدر ندویدن که باید پیمان امضا شود. برو با همه رکسایش مردم پذیرفت، ملت پذیرفت که همین پیمان امضا شود، ممکن مشکلات مردم حل شود. ما فریاد میکشیم، گریان کردیم که پیمان درد را دوا نمیکنه، جنگ را امضا کردین شما. بله. پیمان را برای مسئولیت امضا نکردین، برای صلح امضا نکردین، برای جنگ امضا کردین. عقل منطق امیر تقاضایش را داره. توجیه جنگ در افغانستان وجود خارجی ها بود. همین که به شمشیر میزنه مردم افغانستان را، ولو که کلمه میخونه به شمشیر میزنه، چی که خارجی هاست در افغانستان. خب این خب پروژه خود خارجی هاست. این قدر مسائل افغانستان، همین به خاطر از این ما گفتم جناب مولوی صاحب که اگه این پروژه خارجی هست و دستای استخبارات خارجی دیگه شامل است، پس مبارزه با داعش و مخالفت با داعش آیا منحصر شود به یک فرد و دو فرد در داخل حکومت و یا اصل کسایی که پروژه را دارند؟ من سری مسئله آمریکا زمانی که در افغانستان پا گذاشت، در اینجا نیروی خود را آورد، وجود فیزیکی را آورد، این در طرح مسائل بود. اول خود تبلیغات را برای انداختن که افغانستان گل و گلزار میشه و پاریس میشه و مثال مچم چی میشه و چی میشه چی میشه، برای یکی مردم افغانستان با وجود خارجی اونس بگیره. یک کشور سنتی بود، وجود خارجی را مردم نفرت میکرد، از دیدن خارجی رو میگشتن، ولی تبلیغات را برای انداختن تا یکی افغانستان با وجود این خارجی ها با عنوان یک جیفه و پلیتی میبینه، باید اونس بگیره، پلیتی را بقبولانه به سر خود. اما طور کرد یک سال، دو سال، سه سال، چهار سال، بالاخیر چیزی را که وعده کرده بود هم نکرد، گل و گلزار هم نکرد. وجود طالب در کجا بود؟ زمانی که طالب از افغانستان میرفت در مرزها گم بود. طی دو سال تیر نشد از حکومت آقای کرزی در سال اول طالب را هویت بخشید برش. بله. سری آیسای پاکستان قبولان. بعد از او چند سال دیگری تیر شد، اونا را هویت جهانی داد. برایشان مراکز سیاسی، دفاتر سیاسی در بیرونی افغانستان در کشورهای غربی داد. حفاظت، نظارت و سپورتش هم خارجی ها میکرد. در جلسات ببینید که مثال از طالب نماینده میره، در همون جلسات نظارتش آمریکا و اروپا و چین و کجا و کجا و کجا میکنه. بله. کشورهای اسلامی با عنوان در دلیل باب تابع هستن، در اونجا دعوت داده میشه. از اینجا بفهمید که یه پروژه خطرناک خود خارجی ها بود. اگر ملیشه های نامگو میره ساخت، تعداد کسایی را که خود آمریکا دفاتر خارجی ها، اسپانیا بود، برتانیا بود، آلمان بود، ما معلومات داشتیم،
اینا خودشان ملیشه هایی داشتن که مجزا از تشکیل وزارت دفاع و داخله و امنیت ملی ما بود. یک نه دو نه به صدها افراد را داشتیم. اینا به عنوان سکوریتی خود نگاه میکردن. اون ملیشه هایی بودن که برشان معاشات داده میشد. حتی میگفتن که معاشات اینا در جمع بودجه افغانستان هم نیست. ما میدیم. بنان به ما خوش بود. نظام ما هم خوش بود. وزارت مالی هم خوش بود که اینقدر سالانه به اینا داده میشه. نتیجهش امروز ظهور داعش. بله. در خوست برای فعلا به نام محافظت مثال ولایت خوست. این محافظین کی هستن؟ مشرای قوم را، کلانای قوم را اینا حذف کرده رای است. آن کسی که رویشش، اندیشش مخالفی داعش هست و یا ترور و تروریست هاست، ناامنیست، او مردم ها را کم کم حذف کرده رای است. این نوبت است. نیابتاً همه مردم را به این شکل مجبور می سازه. آن کسی که فکر ضد داعش و ضد سیایی و آیسای را داشته باشه توسط این ملیشه های نامگوم خود آمریکا و غرب را حذف میکنه. یاد داشته باشین اصلا پروگرام اینا تا 2020 بود، ولی یکی مسائل سوریه و روس با هم دیگر چسبیدن و این طرف هم مسائل روسیه و چیز شد، مسائل روسیه و اردوغان ترکیه با هم درگیر شد با عنوان تهدید بزرگ. امروز تماما برنامه های خود را غربی ها ماندن، ولی برنامه خطرناک را که او پروژه داعش سازی است در افغانستان روی دست گرفته. امیم زمستان پیشروی آقای نبیل بیچاره گفت که در طی 6 ماه آینده که 3 ماه دیگه پیشتر شده، در طی 6 ماه آینده وضعیت افغانستان بسیار به خطر بزرگ مواجه میشه که انوز در نیمه راه هستیم. ما سالهای گذشته در طی 13 سال زمستان ما طالب نداشتیم، جنگی نداشتیم در ولایت، میرفتن در مناطق گرمسیل، ولی این سال بستری بسیار خطرناک گرم را در مراکز افغانستان، حتی در جغرافیای بسیار خطرناک مرکزی افغانستان جای به جای کردن که در این زمستان اگر این مراکز ثابت برای طالب، برای داعش، برای توریستا، برای ملیشه های نامگوم خارجی ها بمانه، باز شما میبینین آقای موقف به یه داد میزد که تا اوائل سال آینده را، بهار سال آینده را، نظام افغانستان، مردم افغانستان در یک جنگ تمام عیار روبرو میشه. خب این پروگرام را دارین همیتان، چرا روبرو شوه؟ در یک جای 60 نفر طالب یا داعش چرا جلوش گرفتن؟ 400 نفر مسلح میره اوره گرفتن میتونه. به والله که اگر یک جنرال ده خط اول بروه، یک افسر ده خط اول بروه، دروغ است. اونمون بیچاره مردم هستن که انگیزه را ازو میگیره، یا کشته میشه یا تسلیم میشه یا فرار میکنه. درست. به این قسم نمیتونن که اینا داعش را، بلکه بستر بر اونها میسازه. این خب عوام فریبی است که مردم رو فریب میده. بله این قوت آمد. ما وقتی که راپور میتیم که در فلان جای 20 نفر دیده شده، میال خوب از ایلوش میگیریم. اینا میگن که ما هنوز طرح نداریم. طرح چی؟ زمانی که کشید در دریا غرق شد بس طرح رو میگیریم. بله. درست. مخه نو باید څنګه ونیول شي که دغه لوبه دلته خو اوس دغه سوال مشکل دی چې مخه څوک ونیسي، ځکه توقع خو د حکومت نه کیږي، مسؤلیت خو د حکومت دی چې باید مخه ونیسي، لیکن که د حکومت کړنې دغسې وي چې د مخنیوي په ځای د دغې پروژې د تطبیق یوه برخه وي، نو بیا د دې مخه څوک نیولی شي؟ او روس او دی به څه کوي؟ د هغې غبرګون به څه دی؟ یعنی هغې بیا څه رقم مخه نیسي؟ زواک صاحب محترم، مخه د افغانستان اولسونه نسی نیولی، په دې نسی نیولی چې د افغانستان د اولسونو په مخ کې موږ اوس یو پیلن، یو نظام لرو، یو حکومت لرو. دا هر څه مسؤلیت د افغانستان د ساتلو، د افغانستان د وګړو د ساتلو، د هغو د حقوقو د ساتلو، د اېده کولو، د دې مسؤلیت د حکومت په غاړه دی. که دغه حکومت بار بار شاغلی ولسمشر ناری وی چې زه چاته اجازه نه ورکوم، دا ماشام پریس کانفرنس چې و چې زه خارجي مالک ته دا اجازه نه ورکوم، او دا چا په قول نه کوم چې دا ایسته که دا راوله، د نبیل صاحب په عقله چې څه شکونه د زموږ سره اوس پیلنم موجودی، زموږ په آن باندې د دې حکومت نور هغه خبرې چې کوي، هغه ژمنې چې کوي، دغه اوس د افغانستان د اولسونو د زړونو څخه آهسته آهسته وځي. او په سل کې تقریبا 25% دغه ژمنې اوس د افغانستان د ولسونو او د خلکو په زړونو کې پاته دي چې موږ حکومت لرو، بلې هو زموږ څخه دفاع کوي. حکومت دې خپل دریز روښانه کړي، د افغانستان ولسونه دې راولاړ سي، د افغانستان قومونه دې راولاړ سي، ولسي جرګه دې راولاړ سي. او تاسو که حکومت د دغه پروژې مخالف وي او همکاري نه وي، نو بیا خو ورته ډېر اسانه ده چې دریز روښانه کړي. اغه سچې په واس کې دي، اغه خو به وکی، او سچې په واس کې نه دي، حداقل اقرار خو به وکی، و خو به وای چې اندغه رقم مشکل ده. مولوی صاحب عبدالرحمن رحمانی زمونږ مخکې خان ده، دا خو به وای کنه. خو که خدا نخواسته دغه حکومت د دې پروژې برخې، نو هغه ولې دریز روښانه کړي؟
هغه به دغه خلک په یوه هم کسادی کنه که حکومت د دغه پروژه برخه وي خدا نه خواسته ولی ولسمشر په بار بار ولسمشر ته قارم ورزي او دردم جر ورته ورزي که د دغه برخه وي بارونو ولسمشر دی جواب وای چې ته د دغه برخه یا ستا لاندې مسؤلین چې ستا امنیتی ځواکونو مسؤلین دي ستا د امنیتی سکتورونو مسؤلین دي دا په دې کې شکیل دي موږ بیرته حکومت ته د اوسني خپل حکومت ته مراجعه کوو او د حکومت څخه غوښتنه مو دا ده چې حکومت د دغه کسانو د داعش د پروژې د جندوله د پروژې چې اوس پر بدخشان باندې را روان دي پر تخار باندې را روان دي د قندوز د بغلان پشکمش ولسوالیو کې د بغلان په بازو برقاو بل د کیلګی په ولسوالیو کې دلته لیدل سوي دي د جندوله په نامه باندې خوشبختانه چې په قندوز کې دا اوس د امنیتی ملي عمومي رئیس صاحب چې تللی دی هغه ورځ د امنیتی ملي رئیس چې تللی هغه ورځ موږ ورسره کښېنستلو ورسره پیژنم نه څه لاسته راوړنې یې هم درلودې او څه مجلسونه مو هم په دې عقله ورسره وکړه چې دا ټولې پروژې را روانې دي. دغه اتمر صاحب وویل چې په افغانستان کې مخکې رحماني صاحب ورته اشاره درلوده چې په افغانستان کې داعش نشته په دای چوپان کې پیدا سوله په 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 دغه کې په کم ځای کې پیدا سو په جلال آباد کې پیدا سو اوس موږ د حکومت څخه غواړو چې یادې جواب وایي او یادې مهرباني وکړي دا حکومت پرېږدي افغانستان د نور ټیکه ټیکه نه کوي بله خبره خو نشته په دې کې د افغانستان د ولس څخه د کومک غواړي د افغانستان ملت ته دی وایي چې عزیزانو ستاسو یې کور ودان موږ ته رای راکړې وي موږ دغه حکومت نسو رهبري کولای یو بل شم چې غواړم مهرباني بس دا ده چې ولس نشي کولای لیکن روسیه ته خدا غواخ ده کنه روسیه خو فکر کوي چې یان دلته کې دایښ راځي مخکې تاسو ویل چې دا اصل روسیه د لپاره غواخ ده نور دوستانو ویلي روسیه به د مخنیوي په خاطر په افغانستان کې څه کوي حکومت هم کاری ورسره نه کوي نو آیا د دې خطر نشته چې بیا به روسم ملیشو ته او خلکو سره یعنی خپل ډلو ته کومک کوي دا جنگ په افغانستان کې لا ته ودیږي اې سم محترم ډیر څه ټکی ته اشاره وکړل زه پرون د قندوز څخه راغلم کچيري حکومت پر حکومت ازما د ازيري باندې او شدې درکې دا مسله کچيري حکومت اتمر صاحب د روسي د دغه الزام جواب ونه وایلی سوای او خپل ځان اخلاص نه کوي او ملت ته ځان سپین نه کوي خلکو ته ځان سپین نه کوي مستقیما د روس څخه د تاجکستان په خوله د ازبکستان په خوله او مستقیما د روس د ایجنټانو د خوا څخه او د روس د سفارت د خوا څخه په مزار کې قندوز کې تخار کې بدخشان کې بغلان کې هغه جنگي پخوانی قومندانانو ته جهادي بلکې جهادي قومندانان هم په دې کې شکیل دي هغه ته بلنه ورکړې ده چې څو زره مل اصله غواړي څونه پیسې غواړي څونه تجهیزات غواړي روس بیا دې ته مجبور دی چې ستا خاورم د په ضد وکارول سي او ستا حکومتي چارواکي د په ضد باندې وکارول سي بیا نو روس څه کوي خو افغانستان بې دروازې بار بار موږ ویلي دي افغانستان بې دروازې کور دی بې دروازې سرای دی سرحد نه لري د سرحد ساتونکي نه لري دا به یو داسې غمیزه رامنځته سي تاسو به وګورئ په سریپول کې په میمنه کې په هرات کې په خاص ډول په دایرتان بندر او شیرخان بندر باندې به د روس لکه مخکې چیم سلای راغلی و سلای په دا پروان کې توزیع نه سوله دا ډیپو د چاو چې وسوزل سو دا وس نسته غیر قانوني سلا په افغانستان کې په مزار کې د روس سلا نسته په تخار کې د روس سلا نسته په قندوز کې د روس سلا نسته وس به بیا زه د خپل ځان د خلاصون لپاره ولی دایشه یو بل رقم په دیده د زما کونډه زما نه ده زما خور زما نه ده کدار چا پیل لور وی داغه نه ده د دې د پاره کماته نمرود خلک مجبوریږي کماته نمرود سلا را کوي پیسې را کوي بیا زور طلبای کوم د خپل ناموس د ساتلې د عزت د ساتلې د لپاره خو زه مجبور یم بیا هر څوک نه دلته ټوپک سالار بیا مسولیت لري نه دلته جهادي قومندان بیا یادی ټول افغان ولس چې په دغه خیته کې ژوند کوي دا مجبور دی چې د روس خلک پیدا کړي او روس تلاس وروغځي چې راکه سلا چې زه خپل ولی حکومت خو زما ساتن نشي کولای زه د خپل ننګ او ناموس دفاع وکم د داعش په مقابل کې دې ته مجبور کیږي نو څه خبره بداوي چې د افغانستان حکومت د افغانستان اوسنی د نظام چارواکي د حکومت چارواکي دا ژر تر ژره د روس په مقابل کې جواب وایي د دغه الزام په مقابل کې جواب وایي او دغه شومه پدیده چې په افغانستان کې ناکامه ده
د داعش تر عنوان لاندې جلابات کې دلته کموال صاحب ناستی موږ خبر یو زموږ سره دوستان دي شپه ورځ ورسره وینو دا د شنوارو ټول قومي سپینږیر راغلي دي دغه و څنګه اسلام دی دا جلال آباد زما ولایت دی دا ولسوالی زما ولسوالی دی زه دې ته مجبوره کېږم پر احساساتو راځم خپل اسلام او خپل افغانیت مخته درومه یو لور که لرم یو ټوپک که لرم هم ورځمه د خپل ورېندارګانو څخه د خپلو خوندومندو څخه دفاع کوم زه دغه چارواکو تاریان یم چې خدایم په غوږو نور کاڼوکه په سترګو مو دا تورې شیشې ایښې دي دا ایسته کې سپینې شیشې چېر دي دا ستاسې ولسونه دي موږ تاسې ته رایه درکړې ده زموږ څخه دفاع وکئ او یا سم دم ووایاست که ناکام یې وروره که ناکام یې وروره په دې کې شرم نشته لکه څنګه چې کرزي صاحب په ښه عزت او درنښت باندې اساسي قانون مراعت کوي ځواک یې خپل قدرت یې وسپارئ و بل رئیس جمهور ته محمد اشرف غني او ډاکټر صاحب محمد اشرف غني ته وسپارئ محمد اشرف غنی او د افغانستان ولسمشر او ډاکټر صاحب عبدالله د اجرایه شورا د اجرایه رئیس که تاسو دغه حکومت نسی کولای دا خو سمه خبره ده په ټولو حکومتونو په ټوله دنیا کې دا پیښه خپل هیوادوالو ته خپل افغانانو ورونو ته خپل ملت ته مراجعه وکئ لو جرګه راوغواړئ دا حکومت ورته تسلیم کړي چې موقته اداره جوړه سي برته انتخاباتو زمینه مساعده سي هلته د سولې خبرې هم روانې دي حکومتیار هم پکښې راشکیل کوي افغاني طالبان هم پکښې راشکیل چې موږ د دې جهاني پدیدې څخه ځانونه وساتو افغانستان بیرته د دېرش د درې لسیزې اخواته نورې کندې ته ونه ولیږي. مننه کمال صاحب. یو دغه کله چې دغه قصې شروع شوې لښکتونه شروع شول په همدغه وخت کې لودین صاحب اصل لودین صاحب استعفا وکړله ده ویل چې ډېر کارونه ولایت کې دغسې کېږي چې زما په خوښه باندې نه دي خو هغه کېږي خو نور زیات دغه داعش قوت چې د تشکیل په حال کې و د لودین صاحب استعفا خو هغې پورې څه ارتباط نه لري چې د ده وس نه رسېده او مخنیوی یې نه شو کولی او مجبور شو چې استعفا وکړي. عوامل زیات و فساد سره مبارزه او نامنی د نامنی زیاتېدل د افغانستان د مرکزی ادارې په د ننګرهار سره نه دلچسپي او همدغه شانې ورځ تر بلې د ولسوالیو کې د نامنی زیاتېدل د نااهل او د مرکزی او مرکزی ادارې ندلچسپي او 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 هغه شانی چې په کار واغه شي همغږي نه و د ولایت سره د دې ترڅنګ د نااهل چارواکو شتون چې لودین صاحب په بار بار ولسمشر او حتی اتمر صاحب سره او د مشرانو سره خبري شریکي کړي وي په نور هغه موارد چې هلته امنیتي مسایلو په هغې دوی سره خبري شریکي چونه هلته د جهاد د وخت یو مشر هم پاتې شوی او د ولسي جرګې وکیل پاتې شوی او د سولې شورا معاون او د افغانستان یو سیاسي شخصیت په مسایلو آګاه و او خپلې منطقه کې و او وسې نه رسېده بالکل وسې نه رسېده استعفا اغوی د فساد په وړاندې د مبارزې لګ تر لګه خپل حیثیت خو یې وساتل لکه پرون چې په دې لوبه کې نه شو استعفا ورکړه د یو لوی لکه تکسر چې ویل دا بس مې ځکه مطرح کړ چې دغه د شینوارو کم حیات شو راغله دی دا هم دغه خبره کوي چې موږ راغلو کابل کې ټولو سره ولیدل هیڅ چا زموږ به نه خوړم. لودین صاحب هم وغوښتل چې مشکلات د ننګرهار امنیتي دي که نور دي حل کړي لیکن د مرکز نه ورسره مرسته ونه شول له دلچسپي نه وه او اوس کوم حالت چې هلته په ولسون راځي زه باسته کوم کوم حالت چې هلته ولسون باندې راځي همدغه شینواري چې هغې ځینه بېځای شوي دي او دغه نور ولسونو باندې چې سبا دغه حالت خدا نه خواسته راتلونکی دی او د مایوسۍ کومې درجې ته چې دا ولسونه رسیدلی دی د مایوسۍ په دغه درجه کې فکر کوي چې یو نظام یو حکومت به بیا وکولی شي چې پاتې شي خدا نه خواسته موږ یو فاجعې خواته خو روان نه یو ګور ولې نه موږ د زه تاسو ته د ننګرهار یو لنډ تصویر در کوم د دې جګړې او د داعش سره د مبارزې او د جنگ په ننګرهار کې د طالب سره جګړه یو څه و د داعش سره جګړه کاملا ډرامه ده نشته یعنی کومه جګړه چې د طالب د داعش سره کومه جګړه روانه ده کوم جنگ کیږي دا یو ډراماتیک جګړه ده ګورې زه تاسو مثال یاد تر کوم درې ورځې وړاندې د اچین او شینوار نه د افغانستان ځواکونه راووت او ولته داعش ختم شو د راووت څنګه چې د راووت مازیګر غوي راغله اماغه زینې بیرته ونیول اخو او وړولو جبهه قوی کړي او په سلورم ورځې چپریار دته ونیو نن چپلیار
نوی فیصد د داعش په لاس کې طالب امتی نویست دا عملیات او دا الله په دا خبره دا ټول یاسي په ننګرهار کې کوم جنگونه شوی زده ننګرهار یم الته چې قومندان د امنی او قومندان د قلوردو جنگ کوي ما مخکې د دې میز نویلی چې هغه د سې جنگ شروع کوي سړی فکر کوي چې دا دومره قوه لاړه هیڅ شی به پاتې نشي دا جنگ یو خدري سلو ورځې مخکې د جنگ لپاره تبلیغات کوي چې په بس یو قوت روان دی جنگ بکیږي زه خبر کړم چې تاسو خپل ځان نه سړی آمدګي ونی سي به چې کله دوی لاړ شي د تاسو ټوسو کې یو دز دوزو کې به ته چروزی نال ته پوسټي جوړي نال ته ستراتیژیک موقعیتونه کې د خپل نظامی قطعات زی په زی کوي نه د ولسن اوري چې دلته څه پکار دی بس لاړ شي جنگ وشي په لکونو روپۍ مصرف شي یا شي انش خو به تر شي راپور ورکیو چې څه خلاص شي بل خبره دا ده چې تاسو وګورئ کډ افغانستان حکومت اوسنی چارواکي د سولې دراوستو او د مخالفینو د زپلو د پاره یو کوي ستراتیژي لرلې دوی به دومره یو کمزورې حرکت د طالبانو سره د خبرو په وخت کې نه کول تاسو وګورئ یو کمزورې حرکت شو یو کمزورې ټیم وټاکل شو د طالبانو سره د خبرو او هغه کوم ډرامه هغه په سلورمه هغه په سلو د لاس را رسیدلی نه چې هغه ویل مل عمر مړ شو تاسو وګورئ د دې کدا کمزورې په دې معنی چې د دې هیئت پراس کې پرته دی یو کس نیمه نو ډیر واړه خلکو هغه د افغانستان د دغه مهمه قضایا سره دومره بلد نه هغه د پاکستان د سیاست سره دغه سی بلد نه هغه د طالبانو سره په دې پروسه کې د سپاتې شوی نو د خبرو اترو په پروسه کې او بیا مقابل لور کې پاکستان څو کړه هغه هم د سی کمزوري طالبان را وس نه خبره او د میسته کینول چې اسلام اباد ته چې هغه هیڅونه کړه کله چې دوی راځي پریس کانفرنس ورکوي په سبا او په سیمه ول عمر مرشو اصلا د افغانستان حکومت نسولی ته او نه د مخالفینو زپلو د فارق قوی اراده لري کلم چې دا قوی اراده پیدا شو ګوري د افغانستان ولس نه غواړي چې په افغانستان کې جنگي تاسو دا ومني چې یوازې شینواري د حکومت دی پوي شي چې زما ولس زما حکومت زما تر څنګ دی او زما شاته ولاړ دی په والله چې یوازې شینواري دی دایښت لپاره بس دی هغه په دې پويږي چې نن د کسبال د امر خو مراغلی کوړت نو چالهلی مینو په خپل مرګ دی مرشي یعنی د حکومت نه د سور د لپاره اراده لري او تصمیم لري او نه د مخالفینو سره د جګړې د لپاره دغه د مزورل د لپاره سیاسي ستراتیژي نه لري نه بهرنۍ سیاسي ستراتیژي لري نو د دې خبر خو مطلب دا دی چې د دنه توقونو د پکار ولس او ملت باید په خپل ځان باره کې خپل آینده باره کې ګورې یو خبر کوم ټول خپل ځپ سره د دې چې ما ډاکټر صاحب ترای نه دا ورکړی تلویزیون دلاره وایم او چاله می چې ورکړی پاغم ډیر متاسف یم یوازې ډاکټر هم په دې کې ملامت نه دي مقابل لوریم ټول ورځ یوازې هم دی خپل فکر نه تاو دي هغه هم نه وای چې دا نظام کې زه شریکم زه 50% شریکم ډاکټر عبد الله دا نه وای چې زه په دې نظام کې 50% شریکم اف غواړم ولی د حاجی ظاهر د خبرو پښتنه نه کیږي ولی د شینوارو د خلکو د خبرو پښتنه نه کیږي نه دی یو لک رائے چې دی عبد الله د ننګرهار نه خسي دا یو لک نفر چې د ترای ورکړي دا هغه دی یو لک نفر پښتنه کوي کنه کوي کله چې موږ ډاکټر صاحب اشرف غنی یادو یا حکومت یادو یا کابینه یادو خود په خود پاغه کې ډاکټر صاحب عبد الله شامل دي د دې نظام سچ خواله دي پاغه کې هم شامل دي او سچ بدواله دي پاغه کې هم شامل دي ډاکټر صاحب عبد الله نشکوله چې ځان وي چې په خو کې مو په بدو کې نه وم ډېر ډېر زیاته مننه بسیار زیاته شکر سلامات تشکر ګران لیدونکو تاسو نن مننه تر سپورې من سره وی راتلونکي باس پورې په خدای سپارو الله مو مل شي